په دې ویډیو کې موږ د کرونا وایروس یا COVID-19 په ابتدایي واقعیتونو او ترې د ځان ساتنې په لارو چارو غږیږو. دغه کرونا وایروس څه شی دی؟ دغه ناروغي یو وایروس دی چې په لومړیو کې تنفسي سیستم اغیزمن کوي، لکه د عادي زکام او سینو بغل په شان. عموما هغه کسانو ته په کرونا د اخته کېدو خطر نه وي چې ښه صحت لري، خو هغه کسانو کې خطر ډیر وي چې د بدن دفاعي سیستم ضعیف وي یا کوم اوږدمهاله ناروغي لري. او زاړه خلک په داسې تنفسي ناروغیو ډیر اخته کیږي، لکه د سږو پړسوب، سینه بغل او پرانشیت ناروغي. د ډیرو داسې جدي ناروغیو لپاره د بستر امکان شته. په ماشومانو کې کیدای شي تاسې کوم جدي نښې ښکاره نه شي، خو کولای شي چې وایرس نورو ته انتقال کړي. د کرونا وایرس عمومي نښې تبه، ستړیا او وچ ټوخی ده، خو کیدای شي بعضې ناروغان د پوزې بهیدل یا بندیدل، د ستوني درد او اسهال هم ولري. دغه نښې ډیر وخت ملایم او په تدریج سره شروع کیږي. که چیرې تاسې په ساه اخیستلو کې مشکل لري یا شدیده تبه لري، مهرباني وکړئ صحي کلینیک ته مراجعه وکړئ. مهم شی چې د کرونا وایرس په باره کې پوه شو دا ده چې دا وایرس په اسانه ډول انتقالیږي. پرې اخته کس ساري او نورو ته یې انتقالولی شي. لاندې معلومات به د کرونا وایرس په نه خپرېدو کې له تاسو سره همکاري وکړي. خپل لاسونه په اوبو او صابون د 20 ثانیو لپاره ومینځئ. مثلا د مینځلو په وخت کې د ځان سره ABC 2 ځله ولولئ. په ناپاکو لاسونو پر مخ لاس مه وهئ، خصوصا په سترګو، پوزې او خوله کې. کله چې ټوخیږي نو خپل خوله په دستمال او یا د لستوڼې په پاسنۍ برخې پټ کړئ. د ناروغ کسانو سره مو په تماس کیږي. که چیرې ناروغ یاست، په کور کې پاتې شئ او خپل خیال وساتئ. که ناروغي مو دوامداره شوه، خپل ډاکټر سره په تماس کې شئ. هغه شیان څو ځله پاکوئ چې ورسره ډیر په تماس کې یاست، لکه موبایلونه، د سویګانې، د اشپزخانې او تشناب سامان او د دروازې لاستی. که چیرې له نورو سره په لوښي کې یو ځای په لاس خوراک کول یا یو ځای لاسونه مینځل ستاسو د کلچر یوه برخه وي، کوښښ وکړئ چې قاشق یا پنجه استعمال کړئ او د هر ځل لاس وینځلو لپاره د پاکو اوبو څخه استفاده وکړئ، ترڅو ستاسو د لاسونو څخه میکروب غذا ته داخل نه شي. د بیروبار یا ګڼه ګوڼې ځایونو څخه ځان وساتئ او له نورو فاصله ولرئ، په دې معنا چې د نورو څخه باید 6 فیټه ځان لرې وساتئ. قرنطین او جلا کول څه ته وایي؟ هغه کسان قرنطین کیږي چې د کوم ناروغ سره په تماس او یا ورسره نږدې پاتې شوی وي. هدف دا دی که چیرې دغه کس کې ناروغي څرګند شي نو تر تعقیب لاندې وي او نورو ته یې د انتقال مخه ونیول شي. په هغو کسانو کې چې کرونا مثبت ثابت شي، تر هغه وخته له نورو جلا او مراقبتې کیږي تر څو د میکروب د خپرېدو څخه په امان کې شي. علاوه د قرنطین او جلا کولو څخه، کیدای شي د صحت عامې مسؤلین ښوونځي وتړي، غټ پروګرامونه فسخه کړي او کاروبار والا ته د آنلاین کار کولو سپارښتنه وکړي تر څو د وایرس د خپرېدو امکان کم شي. په سکرین باندې لاندې لینک تاسې ته د کرونا وایرس په اړه معلومات په 100 ژبو کې وړاندې کوي. که چیرې تاسې خپل ژبه پکې نه ګورئ او د ناروغۍ تشویش لري او یا کوم ناروغ کس سره په تماس کې شوي یاست، نو خپل ډاکټر ته زر تر زره زنګ ووهئ او د ترجمان درخواست وکړئ.